کلی پختانو وسیگی او پختونو خواته می سلام دی کنا د بټګی رامو دا علی پمنس کې زمنګ د ګل پشان کنای د کنا د بټګی رامو دا علی پمنس کې زمنګ د ګل پشان کنای د کنا دا مسافر پسو دیار بچ کم دی مات د ګل پشان ګل زیب کولی دی پدې قطر او پو عمان چې سدي مات د ګل پشان ګل زیب کولی دی ور سره سنک دا هوتلی ادیګي په خیستنو کې دا کوټو ګورا د بټګ رامو دا علی پمنس کې زمنګ د ګل پشان کنای د کنا د بټګ رامو دا علی پمنس کې زمنګ د ګل پشان کنای د کنا پکې ډېر کلی پښتانو وسیګي او پښتون خواته می سلام د کنا د بټګ رامو دا علی پمنس کې زمنګ د ګل پشان کنای د کنا د بټګ رامو دا علی پمنس کې زمنګ د ګل پشان کنای د کنا پبارانونو کی علی وګورا پخایستنو کی کنای وګورا ور سر سنگ د تور غر وګورا پخلا گانو کی چانجل وګورا یو زلی اکڑا پو چکر رشا پچتر پلین یا پللی شنگ رشا دا بٹگ رامو دا علی پمنس کے زمنگ دا گل پشان کنائی دا کنا دا بٹگ رامو دا علی پمنس کے زمنگ دا گل پشان کنائی دا کنا پکی ڈیر کلی پختانو مسیگی او پختنو خواتمی سلام دے کنا دا بٹگ رامو دا علی پمنس کے زمنگ دا گل پشان کنائی دا کنا پکی ڈیر کلی پختانو مسیگی او پختنو خواتمی سلام دے کنا دا بٹگ رامو دا علی پمنس کے زمنگ دا گل پشان کنائی دا کنا دا بٹگ رامو دا علی پمنس کے زمنګ د ګل پشان کنای د کنا د چکرونو دا مزو زلدا د بټګ رام د مل منو زلدا پکې ډېر کلې پښتانو وسیګي د بټګ رام یا د کوزی باندې وسیګي زه خوشائر ابو ذر خان یا دیګم کپتایا او په بټګرام یا دیګم د بټګ رامو دا علی پمنس کې زمنګ د ګل پشان کنای د کنا د بټګ رامو دا علی پمنس کې زمنګ د ګل پشان کنای د کنا پکې ډېر کلی پښتانو وسیګي او پښتنو خواته می سلام د کنا د بټګ رامو دا علی پمنس کې زمنګ د ګل پشان کنای د کنا د بټګ رامو دا علی پمنس کې زمنګ د ګل پشان کنای د کنا لا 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 ګران مینوالو زم تاسو سره ابو ذر غفاری ټول ملګرو دوستانو ته ذخیره کې چې زمنګ دا کم پیج دی ابو ذر غفاری دا لایک کوي او شیر کوي کپچا منی زمنګ دا سترونګ خلګي دل وی نو په کمنټس کې موږ سره خپل رابطه کولی شي آینده دا پاره به خپل خپل نورې خپل خپل شاعری به موږ کو چې څه خپل خواهش وي نو سره کمنټس کې رابطه کولی شي.